الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، عمرو بن الجموح رضي الله تعالى عنه شيخ عزم على أن يتآ بعرجته الجنة. نن درس رسول الله صلی الله علیه وسلم د یو بل ملګری په باره کې چې عمرو بن جموح دی، اهل علم فرمایي چې دا هغه انسان دی په دې ګډه په باندې جنت لا ځان ورسو او داخله کی په باندې معذور. تاریخ ولا دا خبره ذکر کړي چې عمرو بن جموح د جاهلیت په وخت کې د هغه مشران نه یو لوی خطرناک مشر، د بنو سلمہ د سردارانو یو لوی سردار، او هغه انسان چې هغه ډېر مروت او د سړیتوب صفاتونه لرل، هغه کې یو د رسول الله صلی الله علیه وسلم ملګری دی عمرو بن جموح رضی الله تعالی عنه. د الله نبی فرمایي د انسانانو د شي لکه قانونا په کان کې مختلف کانی پیدا کیږي، یو په هغه کانو کې یو په هغه انسانانو کې عمرو بن جموح رضی الله تعالی عنه دی. سیرت ولا د مبارک لیکلي دي چې جاهلیت په وخت کې ځان له یو بت نیولو، تبرک به ورمانه حاصلو، ارسال بورتلو، ماخام بورتلو، د موسم په وخت کې به اد ذبح کولی حلالي. شکل و مشکلات پیدا شو دغه خپل بورتلو یو حلاله به وکړو، به د شي ویل چې زما دا مشکل پیدا شوی دی، ستا په قدرت کامله باندې زغواړم چې دا حل او فصل شي، دا شی وو ګډه بزا ستاره پر ما حلاله کړه. تاریخ ولا دا خبره لیکلي دا چې د عمرو بن جموح د بوت چې د ځان له نیول او د مناتو او د ډېر مزیدار لرګیو سخت اسراف به کو، په غبانه به تیل لګول، په غبانه به خوشبويانه لګولې. د شپېتو کلو د عمر نه تیروته او تر دې پورې چې د ایمان ولولې، د ایمان سیند، د ایمان چپی د مدینه منورې په علاقو کې ټیم په ټیم وخت په وخت باندې را داخلي دی. یو ور به اعلان وشو چې پلانې خاندان مؤمن شو، ثواب اعلان وشو چې پلانې کور مؤمن شو، بل ورځ به اعلان وشو چې پلانې او محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم یو بهترین داعی دی علاقه راغله مصعب ابن عمر رضی الله تعالی عنه. د عمرو بن جموح یو درې اولاد مو چې د مصعب ابن عمر په لاس باندې هغه ایمان راوړ، معوذه، معاذ، خلاد او معاذ ابن جبل رضی الله تعالی عنهم. د دې درې زامنو مور هند هغه په ایمان راوړ، ځکه د رسول الله صلی الله علیه وسلم د داعی مصعب ابن عمر حق سړیو چې اثرناک سړیو د په دې شپه کې الله عزوجل یو تاثیر اخودلو چې کله به ان شاء الله د کلمې توحید مسله شروع کړو، استاد ایمان بشاشت به داغه پر ځړ کې ورننه شو، په ایمان باندې به مشرف شو. لیکن عمرو بن جموح رضی الله تعالی عنه د درې زامنو د خپل خزي په ایمان باندې خبر نه و چې دوی ایمان راوړي. هندا چې هغه د عمرو بن جموح بیبي وا، هغه دا خبره معلومه کړله چې د مدینه منورې په دې ټولو کورونو باندې، په دې ټولو علاقو باندې، په دې ټولو خاندانونو باندې د اسلام مسله را روانه ده. یو سردار د سردارانو د مدینې نه هغه پاتې شوی نه دی، مګر د ایمان په دې مقدس دین باندې مشرف شوی دی. چې د خپل خاون په اړه کې فکرمند او سوچ کوي. د دې هند د خپل خاون سره ډېر انتهایی مینم او محبت او شفقت قرباني کو. د دې خبره په اړه کې چې اسنه د ایمان هغه دنیا لاړ نشي او بهترینه عظیمه او لوی صدقه او احسان دار چې سړی د ملګری، د خاوند، د خځې یا د لور یا د خور په اړه کې د دین فکرمن شي. په دې وخت کې عمرو بن جموح سره یو یره پیدا شو، هغه چې زما د زمن درې دا ګور د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په دین باندې ور داخل نشي، بیا به دا ثوابین شي. د پلار نه کې طریقه پرې نه دي او د دې داعی چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم را لګل دی مصعب ابن عمر د هغه اقتدا ولیکي. وخت په وخت باندې ټیم په ټیم دا غوي تتبو تعالی شکو، وخت لا تر شوی نه چې د ټول انسانان الله عزوجل د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په دین باندې ور داخل کړه وراله. د عمرو بن جموح بکله د خپل خجل ویل حندیلا وې د خپل اولاد په باره کې ګوډې فکرمند او سوچ والا سره وشيګه اسنه چې د داعی محمد رسول الله را لګل دی مصعب ابن عمر ډېر وسرناک سره دی، اسنه زمون پر بچانو باندې اثر ونکي. هغه ورته دا خبره کوي سمعا وطاعه، ستا خبره مې خوند او منله او ستا خبر لازم القادم. لیکن زه به سره یو خبره وکم، هغه دا چې ستا یو بچی په دې زمانو کې معاذ هغه د دې سړي نه څه کلمې زده کړې دي، راشه دا واوره کی خبرې دی او کبه وی چې کوم وخت دا خبره ودی عمرو بن جموح را ورسید نو هغه ورته چې وای حق وخوار شنه چې ساده بچي معاذ هغه د مصعب ابن عمر په دې دعوت باندې په اسلام کې ور داخل شوی دی.
زه خو تعالی دا خبره کوم چې هغه د ثابتو مبارک فکرمند شو ته مال دا و چې نه بهترینی کلمې دي سړي نو ورېدلې دي دغه ډېر عجیب شفقت وکړي بر عمرو ابن جموح ورته ویلې استاد بچی د مصعب ابن عمر خو له ورغلې دي چې شیونه پیس ذکرې دي اغه له وکیدا عمرو ابن جموح ویلې راول اسمره بچی معاذره طلب کې ری وسوي ویلې کوم کلمات دي ورنه ذکرې دي اغه ورته ویلې بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اخر کې ویلې امين عمرو ابن جموح چې کله دا خبره واورېده دا څومره خپل کلام دی دا څومره جمیل دی څومره مزیدار دی ایا د محمد رسول الله دا غره ملګری چې مصعب ابن عمر د ټول خبرې هم دي دي په معاذ ورته ویل چې ای اسماعیل عزتمن پلارا دا خلاصه کې د دین نور ډیر قیمتي خبره وسره دي خو کچیر تستا مینه محبت په دې خبره کې چې دې سړي تابعداري ته وکي دنیا کې هم الله ته عزتمن کی آخرت کې هم عزتمن شي او سره ټول قوم بني سلمو په ایمان کې را داخل شي هغه دا کار زنه کو ترسو پورې چې خپل بوت شریف سره ځای واره مصلحتونه کوم منات سره هغه ورته ویل چې ای پلارا ستاد ابو چې هغه خو لرګي دی د لرګي نه جوړ شوی دی نه خل لري نه غوګونه لري نه زل لري نه حق لري نه خبره کولې شي نو په دې وخت کې د عمرو ابن جموح د خپل بچی له ویل معاذ او ډیر په غوسه کې راغی ولوله کې راغی جلال کې راغی سخت بیتی کې راغی چې قطعا زب دنیا کې یو کار نه کوم دا سره مشوره کوم ته مال دا خبره کوي چې هغه چې لرګي دی څه کولې نشي دې خبر لزه تیار نه یم په کدا چې عمرو بن جموح روان شو د منات بوت په طرف باندې دوی عادت بداو چې کله به خبرو سره کوله دې بوت تر شا باندې به بډای کې نه ولې و نو به جواب ورته ورکو په دې طریقه باندې چې دا کار زه حکم کوی نه کوم وې دی وخت کې د داروغه خپل د عمرو بن جموح دا په دروغه خپل باندې ودرېدو او دې بوت خبره وکړه به ورته ویل شي یا منات تعالی پته شتري چې د محمد رسول الله یو داعی مصعب ابن عمر دی علاقې راغلي دی او دې مکی کې دا دعوت شروع کړي دی د مدینه منوره کې بل هیڅ دغه مقصد نه صرف او صرف ستابدي بیانې چې بوتان شي نشي کولای دا د لرګیو جوړ دي عقل نه لري دا دی او دا زنن تعالی راغلی ما ستا په باره کې انسان پښتنه کوم ذکر هغه مقصد دا چې ستاره بندګي نه خلک منه کې څوک وي په دې وخت کې اغه د خوانه هغه زنانه ورته جواب ورنکې نو دی عمرو بن جموح ورته ویل اسما خیر لکه چې ته په دې خبره باندې غوسه شوې خو زه یو شیم د شنه کوم چې هغه تعالی zarar درکې ځان سره فیصله وکړه چې نن زما دا بوت منات دا خپه شوی غوسه شوی زه دې نه زما چې کله دا قلار شو ته غوسینه سبا ورته راځم بیا وسره مشوره کوم په کدا و زمونو دا معلومه کړل چې عمرو بن جموح د خپل بوت سره چې منات ډیر انتیجه تعلق دی یو وخت د اوقاتو کې داغه نه جدا کیږي نه او هغه امدا موقلاند کوله چې د بوت سره مشوره کړی دا منات او هغه ورته جواب ورکړي نه دی وس راځي د خپل پلار دغه سره په مقابله باندې ودرې ترڅو پورې د اسلام بشاشت د اسلام ولولي د محمد رسول الله دین د قران او سنت تعلیمات د خپل پلار عمرو بن جموح په لسړه کې وردل نه کی خبره وسره شروع کی په دې وخت کې د شپې د عمرو بن جموح په زمانه کې یو بچو هغه خپل یو دوست له معاذ بن جبل چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم محبوب دی د منات بت په خواله وراله د شپې او بده د خپل ځنه بوت د بني سلمہ یو لوی ډندو کيو پاغه کې الټه وګرځاو د پاسه پیغندګین ور غرزولې خاورې تیږي او بیرته خپل کورون لراله په دې طریقه باندې چې هیڅ په پوهه نشوله سبا چې شون عمرو بن جموح ډیر په مینا محبت باندې ورغه او ډیر په تعظیم باندې ورغه د خپل بوتلا چې داغه تحیو کې چې ګوري پاغه کې هیڅ هم نشته اقر ابراهيم عليه السلام د قوم غوړي جواب وکړي چې ویلکم وتباشي زمنګ درې بوت سره د 13 شپشاته بیزتی کړي دا هیڅ مرته جواب ورنکي شروع شو د ابوت ګوري په داخل د کور کې پیدا نشو خارج د کور کې پیدا نش او دغه شان دي کینه کې راغلي چې ځان سره غوريږي زګوړي د یقین غورځي او دمکی ورکړه چې چا دا کار کړي دا ما منده کې زما غوښنه مودا بو کم دا چې ګوري د بني سلمہ په دې کویانو کې یو کیو پاګه کې الټه پروت ته پاسه پیدا ګندګانی پرتی دی راوي خو خپل کې پاکي او منزلو تیل ورته ولګول او دغه شان خوشبو ور باندې ولګول بیرته خپل ځل راو او دی بوت لوي ویلې وکدا سړی ما چرته معلوم کې چې تعالی تکلیف درکړي لا افزیته زما و شرمو بوت چرته خبر اوري دوی مشپچ شوا معاذ بن جبل سره د یو بچی ددنه به پسراغه دا بوت د شکار واسترو کې لکه څنګه چې 13 شپه شوا 13 شپه کې دا کم بیزتی دی بوت شوی و چې سبا شنو عمرو بن جموح روان شو چې ګوري دا به ګوري په یو کنده کې پروت د قسمه قسم ګندګانی په پرتیری راوي خوستو وی وینځلو خوشبو ور باندې ولګول بیرته خپل ځله بوتلو په خدا چې ارشپا دې زامنو او د قشن دي معاذ بن جبل دا کار کولو تن شو عمرو بن جموح
چې دا څه مشکلات پیدا شو سوچونه دي پیر راواخه سودله په غاړه کې ورواچلو دی بوت ویل یا مرا اني والله ما اعلم زمانه پر رب العالمین باندې قسم به مال معلوم دي چې تاسو د بیزتی سو کوي خو کچیرته پتا کې خیر دا کله شنکوب یو تر مستابه د غاړه کې اجول د خپل ځان د دفاع ته وکا بیرته لاړ خپل ځاله وی اقز ونان رااله د خپل پلار لکاته چې کله به خوب کې ډیر انتهي ورجورش سړی له معلومات کې چې دا سړی به خوب کې جوور ورغه اواز په پوز او خپل باندې راوته چې پلار انتهي خوب کې جوور ورغلې لري بوتر واخص اول د اتورته واخستله او د خپل علاقې نه د بوت لري بوت علاقې له بوتلو چې ګوري باغې کې اوس په مردار دی په غاړه کې پړې واچو د غشپې پورې وټړل نور ګندګي را واخص په دې باندې ورو خرڅوله هدي بني سلمہ په کوی کې ورو خرڅو امر ابن جمو شکل سبا د خوب نه راځيږي او را رواني کې چې ګوري دا ګوت پر خپل ځای کې نشتا الټه په دې کوی کې پروت دی او په دې شي طریقه باندې چې د په غاړه کې یا پکې یا په لاسونو کې پړې دی او هغه د مردار سپي پورې تړلې شوی دی تورته اخستلې شوی دا دی وخت کې وی ویل چې قسم بالله دې کند نظر او باسم او وی ویلي والله لو كنت الها لم تكن انت وكلب واستبير في قرن قسم بالله وکته چیرته الہ وی اسماناتا ته د سپي جمع دواړه تړل پرې پیو پړي کې بعد دغه په دې کوی کې پراته نه وي دا خو هیڅ نه تاسو وقت تیر نه کې چې الله عز وجل د ایمان وشاشب د ایمان ولولي د عمرو بن جموح رضی الله تعالی عنه په دې زړه کې وردن نه کړی د عمرو بن جموح د ایمان په حلاوت باندې بعد اعمال شو دا ورنه وته د ایمان حلاوت ته درس کې ویل شي او هغه په ول شي باندې راځي اول مخلوق شکایت نه کول ویم خواهش پرستی پر خودل دریم رضیت بالله ربا وبالاسلام دينا وبمحمد النبي دا ویلا څلورم د محمد رسول الله احترام ساتل پنځم د پردیس نه نظر بندول شپږم د حرام نزان ساتل و عمل په اخلاص باندې کوله ختم توحید او سنت او ایمان په تقدیر ایمان په قیامت لرل نهم ذکر د رب العالمین کوله لسم نیکان ملګری انتخابول یو لسم د رب العالمین د دشمنانو سره دشمنی ولیکن په خدا چې د ایمان بشاشت د پر زړه کې نه وته او د ایمان په حلاوت باندې دا پوښ وی ویل ارمان چې د شرک ما څومره وخت تیر کړی دی کاش دا ټول ما په اسلام کې تیر کړی وي او شرک مې نه وی کړی دین د اسلام نوې دین د په جسد د په روح باندې قبضه واله خپل مال خپل بچي خپل ولد اولاد دا ټول راوښه د الله او د الله رسول په طاعت کې ولګول په کدا چې د احد جګړه شروع شو عمرو بن جموح چې ولده د درې زامن دي او دا رب العالمین د دشمنانو مقابله د فارزان تیاری تمرینات کوي نو وی ویل چې هغه وخت را روان دي اسلام د دشمنانو د مقابله په نیت دا ګمان کوله کې دشت اسمرینا نو دی وخت کې دم د اراده او جزم شهادت اصول کما او رب العالمین ور باندې راضي کړ د الله د رضا لپاره مهم اسباب اول سړی به کوشش کوي چې رب څنګه راضي شي مسواک استعمالول لي منځ کول لي زکات ورکول لي اخلاص په ځان کې پیدا کول لي د خوراک اسکاک نور سره الحمدلله ویل لي د رب العالمین رضا طلب کول لي د مور خپل رضا طلب کول لي علم د قران او سنت لکه نشل لي دعاګانې غوښتل لي او د مصیبت په وخت کې رب العالمین له متوجي کېدل لي مجاهده کوله او د قشنی کې کلمه خلکو په ژوند کې ستاسو محبت ور پرې وتله دا کارونه وکړو د قشن شهادت طلب کوله لیکن د جذبه او غیرت د اسلام په ولولو کې راغی اراده دا و چې سبا د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د جنډې لاندې خپل ملګرو سره په دې سب کې شریک ودرېږم او د اسلام د دشمنانو مقابله وکړ د ځوانانو ورته ویل چې ایس من پلار ته معذوري ګوډي ته موږ سره جګړې لمسه ځکه د شپېتو کلونو اوخته ته او الله عز وجل ستاسو مبارک دا خبره ذکر کړې دا چې کوم انسانان معذورین دي ګڼان دي هغه کران شي خبره بنئ اے پلار ته مزه پری کدا چې دې زمونه غلط قلاری ورکوله خو لغینه غلط قلاری دو انتهي زیات غوسه شوې دې زمونه د وینا د وجه نو سخت غوسه د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم قال راغی شکایت ورته وکړي چې یا رسول الله زما دا زمون چې دغه اراده جهاد لري او زما خپل اراده جهاد در جزای وکم لیکن هغه موږ له دا و چې ته ګډه زه امید دا ساتم چې په دې ګډه خپل باندې رب العالمین ما جنت لګوشي اگر کدا خپل کارم نه کوي رسول الله صلی الله علیه وسلم زمون لوي دعوه پرې دا سړی شهید الله عز وجل د شهادت نصیب کی او په دې ګډه خپل باندې الله عز وجل دا جنت داخل زمون چې محمد رسول الله دا ارشاد واوریدو وی ویل یا رسول الله صدا امر امتثال من کو د پلار سره هیڅ خبره موږ نه کوو دې کدا وقد وتل نجدش عمرو بن جموح راغه د خپل خې سره الله پامانی وکړه د هندي سره او به د قبله په طرف باندې مخ واړو خپل لاسونه اوچت کړو ویلي اللهم ارزقني الشهاده ولا تردني الى اهل خائبا یا الله تسمع شهادت نصیب کله عمر بن الخطاب چې ویلی و بیرته مې خپل کور لنه او نه مراد نه امید امر اوله
روان شو درې زامنو سره او نور جماعت مو د بنو سره ما ګروپو تر دې پورې جګړه ډیره ګرمه شو خلک د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم نه خوار را وارث شو عمرو ابن جموحه اول ګروپ کې په دې ماته او په دې ګډه په باندې د دشمنانو مقابله له ور ودانګل وی ویلي اني لمشتاق الى الجنه واني لمشتاق الى الجنه زده جنت شوقین راغلم زده جنت شوقین راغلم جنت سړي له ملاويږي په ایمان د مانځه په خوشو به دې کارونه اعراض د قشان د فرش حفاظت د امانت لحاظ د وادي پابندي د مانځه د حفاظت خلکو له خیر ورکول د قران او سنت تعلیمات عمل کرا وسله شکل د شی برابر اول چې سړی تعالی وګوري صلی الله علیه شي او مؤمنانو بدنامه نه لګوله د مسلمانانو مابین کې جدایي نه راوستل د مصیبت په وخت کې صبر د نعمت په وخت کې شکر د خلکو په ژوند کې ستا محبت او مینه د گاونډي سره ښه سلوک چې بادشاہ شي درواغ نه ځانو ساتي د قشان د پاک دامنې لحاظ د خپل بچو د پاره د حلال رزق کوشش په معاملې کې نرمي امر بالمعروف کوله نهي عن المنکر کوله پریوته سړی او چتوله بیکار لکار پیدا کوله او رسول الله فرمایي د خپل شر د خلکو نه بندول دغه سره مجاهده زامن ورستو په دې زامنو کې اوسه او خلاد همیشه او د ازوی او د خپلار د محمد رسول الله په هغه ګروپ کې ولاړ و چې سخت جګړه د دشمن سره به تور باندې وکړه نتیجه دا چې په ډګر باندې د دواړه را پریوات و دا هم شهید شو بچیم شهید شو د دواړو په مابین کې د معمولی غونډه وقفه و چې کله د جهاد د جګړې اغاز باب جوش خروش کینستو رسول الله صلی الله علیه وسلم راغې ملګرو له ویل د وحد شهیدانو په باره کې چې قبرونه جوړ کړي فراخه کړي دولی کړي او خاور د شهیدانو نملټ مپاکوي او خپل ملګرو له ویل خلوهم بدمائهم فرید شهیدان د خپل وینو سره او د خپل زخمونو سره فانا الشهید علیهم قیامت کې بس غوي کوم په دې باندې ان شاء الله ستاسو رضا لپاره دوی راغلي و زنن سپارښت کوم جنت له پرېدا به ویل رسول الله صلی الله علیه وسلم ما من مسلمان هیڅ مسلمان نشتا چې د الله په لار کې زخمی شي مگر په ورځ د قیامت برازي دا وینه وتی تویږي رنگ به پشان د رنگ د زعفرانی او بوی بده دی وینه پشان د بوی د عنبروي او به ویل چې عمرو ابن جموحه د دیو ملګری او عبد الله ابن عمر دا قصر ډیر انتیزه ته مینه محبت په دنیا کې به شریک ګرځیدل شریک ور خراکوري کول بازار له شریک تل سالاله به شریک تل ډیر وروري ور سره واد داغه د خوا کې دا تاسو دفن کړي ځکه په دنیا کې دی مینه او په کار دا چې په قبرونو کې مینه شي او بل سره نږدې او په میدان د حشر کې میوځي راوچت شي الله رب العزت د عمرو ابن جموحه او داغه د ملګرو نه چې کوم شهیدان په احد کې د ټول ناراضي شي او رب العالمین ورته د قبر د انوارات لډکی او رب العالمین دې موږ تاسو لري ملګرو ته به دریا نصیب کی وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و آله و اصحابه اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.